أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون. ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. پرونی سبق کے تاسو بنی اسرائیل سرا متعلق خبر وورے دا چی پتورات کے اللہ تبارک و تعالی دا غیل سوادی اغسطوے دا طول ناول پکے بغا وعدوا چی پا حقوق اللہ کے بتاسو زمان علاوہ دا بلچا بندگی نہ کرے او زمان دا بندگی نہ پس پا مور اپلا سر احسان کرے خپل و فلوان سرا یتیمانان سرا مساکین سرا او خلق دا بخل خل خبری کرے دا بد و خبرون بزان سا دے نور و خلق بمتاسو منہ کرے دا موس پا بندی بکرے زکاة پا ور کرے نصر وزق و عقید احکامات امنل خوبیائی دا دین اعراضو کو پی نبا دا اللہ بندگی کو نبا مور و کلاف سر احسان کو نبا خفل و خلوان سر دا غٹول و خبرن اعراضو کو ناغا اللہ جل جلالہو ذکر کرے اس نن پا دی آیت کے دا بنی اسرائیل لا دری خبر وادی اغسط شوی یو بتا سو دا کر کوے چی پا جنگی بخفل ملگری نمڑا کوے دویم بدا کر کوے چی خفل ملگری با دا خفل و کورون نو باسے چی کم ستاسو رشتدار دی یا ستاسو قبیلی والے دی او درین بستاسو باندہ پابندی کستاسو ملگری اغنور و علاقے والا اونی وو نٹول علاقے والا بچاندکوی اخپل ملگری برا خلاسوی قیدیان کتاسو نچاونی وال پجنگی نئے بن اسرائیل تاسو بخپل ملگری پچاندہ بانے رازادوی ندی چکر ددی خبر اقرارو کو دادری وانو خبرو چی نب اخپل ملگری وجنو او نب دغرنگی دا اخپل ملگری دا کورونو نو بازو او کلم چی ملگری زمونگا قیدی شی بیا بیر آزادو چی سنگی دا دی خبر اقرارو کو فوراً بیا دا دی خبر نا اعراض بیاو کو خپل ملگری انکتل کرو او ملگری دا کورون نمو باسل خو یو دو خبرو باندی عمل نکو یو خبر باندی عمل کو چی کلمتی ملگری اغنورو علاقی والا اونی وال نبیا بی پیسی ورکول قیدیا او زان لبی خپل ملگری رازاد کو نو عجیب خبرہ چی تانسو پا بازی دورات بانی عمل کوئے و بازو باندی نکوئے ندی بوی دی آیت تانسو دا طول تفصیل بیانو موتاسو دا خارج کیو مثال برگوم چونکہ دا آیت دیر گران دے پا دی آیت بتاسو بیاڈی ضرب ہوئے گے یہودو کی مدینہ منورہ کی دو قبیلی وی یو تا اوس قبیلہ وی لکی گی او خزرج جدید وہاں یو بل سرنے لگے رہا او پاسان اصطلاح کی مثلا مدینی منوری کی سدن خلقو سیدو مدینی منوری حدودو کدن نو یہودیان او سد آغین بہرو سیدل مثلا آغا المسلم کالونے والا او دارنگی و بسیز زیرستان کالونے والا دام دو یہودیان قبیلی وی مثلا خدای بلا مدینی منوری بہرو سیدلے او زمون دا محلہ و شاعت مسلم آباد والا آغی با قبیلی چوی المسلم کالونے والا او زیرستان والا دا خپلو کیووی ددی وی او بس ردی زیاد محبتو رشتداری ہم دیر ازیادا ہو انقریب ملگرتے دیر ازیادا ہو او دیکھو مدینے منورے کی چکم ادوہ قبیلے وی دا محلے والا بلال ٹاؤن والا اور پسی مسلم آباد والا دیکھ پلو کہ یو خپلو سر محبتم دیرو اور رشتین ندیو بل سر دیر ازیادا ہو حکم داو آغے خلقو دا پتورات کے چستا سو کلا خپلو ملگرو سر بتا سکو رجنگ نگوے خوکار دا سے شیو
اس پکار خدا وچ آگے دو محلو والا خلو کے اتحادو او زمان کے خلو کے اتحادو اجن کی بنی اسرائیلو لا المسلم کالونے والا اتحاد دی محلی والا کروگو مسئلہ دا سیدہ او زیرستان کالونے والا اتحاد مسلم آباد والا کروگو مسئلہ میں انتاز پوش ہوئے نکل چی جنگ شو روشو مثلا اس پکار خدا وچ آگے کبھیلی دوان ازان لگی او مونگ دوان ازان لگو المسلم کالونے والا اتحاد دی محلی والا کروگو ورپسی بھی خوزیرستان کالونے والا دا اغی اتحاد بلال مسجد والا کروگو نو حکم داو آغی المسلم کالونے والا دا چی گوری تازو کو جنگ شورو شو مدخل والگرو دفاع بکرے چی سازو کم خواکی محلی والا دی زیرستان والا دی با دا کورون دا نو بازے او دی با گرے وجن امنا اتحاد بکن کی مک ذرو نو مسئلہ دا سی وشوا چی دا مونگ دی بلال تاون والا مثلا مونگ زیرستان والا تفکو مونگو چی جنگ کو مونگ زر اتحاد بچا ہے دا المسلم کالونے والا کرنے یا ساتھے بہنگا سنس پوئے گئے رعایت بانے نو چی مونگ زیرستان والا تفکو مونگو چی ناران ششا بے جنگ کو چونگی بن اسرائیلو نو مونگ زر اتحاد داخوانے محلے والو او دقی محلے کے داری خپل خپلوان دیر زیادو نا آغا ملگری دالو مونگ زر پسپ کے ادرے دا چی جنگ کل شورو جن خپل ملگری بکی وشتا چونکہ اتحاد مونگ زر خپل ملگری بکی بلاش ملک لا او بیا بچی دا سکارو سو چی مونگ دی محلے والا بتا زیرستان والا نسا کسان رو نیول نو حکم خداو چی تاسو بخپل ملگری بیا تحسی دیو لور کوئے او خپل ملگری بر آزاد وے نا آغا المسلم کالونے والا برالو مونگ تا بیویر دا ملگری دا مونگ را پری دے نا مونگ لے بے ٹیکس امراکو پیسے بے مراک لے کے جے بے مراک لے نا مونگ لے بے خپل ملگری بود لو خلقوی دا تا سکے بعضی آیتونو بانے عمل کرے و فاظو بانے نکے ویر جی اتحاد دے کنا اتحاد کی بڑی برکے دی وی دا خدا جی پا کار گوے التا مخپل ملگری دی خپل ملگری وجنے او حکم دانے چی خپل ملگری با وجنے امنا او خپل ملگری با دا قرون نا نو باسے پچھے دا مونگ دا دی محلی والا با زیرستان سر جنگ شو نا مونگ سر باغی بسب کے ولالو ملگری بے مویشتا او چھے مونگ محلی والا با زیرستان والا بیا غالیب شو نا مونگ با دا غی نسو قرون نا واغستا نا چھے کم با موجودو اغی برا سر شو داشتا دیم دا قرون نا نو باسن اولتا کارے تا سورات نا گولو چا با تا بوزو گدا لاتا سو کم کار گوے وی رضی دی مونگ دا دی بلال محلی والا سر دی زیاد اتحاد دی او پا اتحاد کی برکت دی زان دا مسئلہ جو لکڑے وار نبی مونگ تا پتورات کی داوی رشیوی دی کہ تاسو نو ملگری خیدیان کی آغی محلی والا نا ٹیکس پور گوئے نا چا بچی و تا دا ہوئی چه تاسو دا خپل ملگری والی ملکوئے وی را غیسر مو اتحاد دی او خپل اتحاد مونگا نماتا ہو نا دی آیتونی کی آغا مسئلہ بیانی گی او دا دی زیاد دیر لوی کبیدہ وار او دیر لوی دا دی جنگ شورو شو بازی مبسرین لگتی دی 120 سال بولو دا دی لوی لوی جنگون شورو شو او دا دی محلی والا دا دی محلی والا یو بل سر بیا دیر زیاد اتحاد ہو او خپل ملگری بدی طریقی سر ملک لو نگو ایک دی آیتونی کی آغی تا اشارہ را دری او خبرو پابندی وار یو بخپل ملگری نوجنے آغی محلی والی را حکم داو المسلم کالونے والا تا او دیم داوا چی خپل ملگری با دا کورونا نو بازے درے مدا مسئلہ و کستاسو نا ملگری کے دیان شی نا تاسو بطی دیا ورگوی خپل ملگری برا زادوے نا غی بازی مسئلی مندلے و بازی نمدلے روس بھی بیان عذاب را رہے و از اخذنا دی نمخ کی عبارت مخضوب دی اذکر یہاں کہ اے نبی علیہ السلام دی موجودے یہودیان تدا واقعیا از اخذنا میثاقکم کلچ منگا واغستا میثاقکم وعدستا سنا وقلنا دي نفس عبارت مغزوب دي او مونگ دي بن اسرائيل تولو چلا تسبقون دماءكم تاسو با نتویوه دماءكم اے دماء اخوانكم تاسو با گوره نتویوه ونی دخلو رونو نو دي نفس تريقونها بقتل بعضكم بعضا اے بن اسرائيل تاسو مشران اولا گير بعضی خلق بعضو محلی والو در قتل گلو خل قل ملگری قتل گلو یو دقا حکمو فیم حکم داو ولا تخرجونا تاسو با نو باسے انفسکم اے انفس اخوانکم دا خپل رونا با دا دخول کوروننا نو باسے من دیارکم دا دخول کوروننا ثم اقررتم بیادی بن اسرائیل اقرارو کو چی دا خبرم امنالا ثم اقررتم ثم قبلتم ذالک المیساد بیاداسو خبر امنالا دک وادی لرا وانتم تشخدون پا دی حال کی چی تاسو پا خپل بزان بانے گواہانوے چی دا خبرم امنالا ثم انتم بیاتاسو هاولائی ایتولو بن اسرائیلو تقتلون انفسکم تاسو قتلول خپل زانونا یعنی تاسو قتلول خپل رونا آغا المسلم کالونے والا بولا گیرو او زیرستان والا ملگری بیا قتلول خپل ملگری بیا قتلول او دویم کار بیدا کولو چی وطو خرجونا فریقن او باسل بتاسو یا وڈلا منکم چی غید تاسو نو یعنی تاسو خپل ملگریو من دیارکم من دیارهم دخپل کورونونا او دا کار باغی دی دا بارکولو چی تظاہرون علیہم اے تتعاونون علیہم
تاسو بغلبه حاصل ولا عليهم بدي خبلوا ملقروا باني بالإثم بغناه سرا والعدوان أو بزيات سرا وإياتوكم او کل چه برال تاسو تا او سارا کیدیان انه من بچه داغین کیدیان اونی ول نتفادو هم تاسو بیا پی دیا ورک ول داغی محلی والو تا وهو او حال داو چه محرمون دا هو زمین شان دی شان دار محرمون چه حرام کلی شوی و علیکم بتاسو بان اے بنی اسرائیلو اخراجو هم او باسل دا دیخول و ملگرو وَإِذْ أَخَذْنَا أَوْ هَرْكَلَا چِمُنْغَ وَاغَسْتَا مِيثَاقَكُمْ وَعَدَا دَسْتَاسُنَا نُمُنْغَ وِيَ بَنِي إِسْرَائِيلُ لَا تَسْفِكُونَ دِمَاءَكُمْ تَعْتُبَ نُتْوِيَوَي وِنِي دَخْلُ رُنُو وَلَا تُخْرِجُونَ أَنفُسَكُمْ او تاسو بنو باسه داخل رونا من دیاركم دخلو كوروننا ثم اقررتم دیا تاسو دا دی خبر اقراروكو چه نبرون دخلو كوروننا وباسو ونبدها غیوین تویوم وانتم تشهدون قدی حال کی چه تاسو پخبل زانبانی پخبل گواوی ثم انتم هاولائی بیا تاسو اے بنی اسرائیلو تقتلون انفسكم تاسو قتل کلیو داخل رونا و تخرجون فریقا او تاسو اوباسلیو یا وڈلا منکم چه غڈلا ساسو نوا من دیارهم ددی خلو کورننا تظاہرونا تاسو بغلب حاصل ولا علیهم تدی خلو رونو باندی بالاسم بغنا سرا والعدوانی و بزیاتی سرا و ایاتوکم او کلچ برادل تاسو تا اسارا کے دیان تفادوهم نتاسو بات دیورک ولا بیاہ غویتا وهو محرم او حال دادیش حرام کلیش بیو بتاسو بانی اخراجوهم اباسل لدی خل رنو صدق اللہ العظیم لما دا سون محلی والا ملگیری شناس دی محلی والا یا دا مغا مخشکم محلی والا یا ورپسی محلی والا یا زمونگا لاری والی شکم ملگیری زمونگا دا مسجد الحمدللہ ملگرو دا کبر متعلقی و خبر گو اکثر چی زمونگا دی محلہ کی ملیوشی نبیالک ملگیری اکثر پائی کی غیر حاضری مونگا الحمدللہ دا مسجد مشران و خپل طول دا نظم سامان برابر گو خپل محلی والا ملگیری دا خبر غور سر ہو ری طول سمر دا کبر سامان چلے گی او دارنگی دل دا جبیا سمر سامانو نلے گی او طول الحمدللہ زمونگا ملگرو برابر گو اللہ الہی فجن کی دیر برکات باجی نستاس و ملگرو خدمت کی دا خبر عارض دے چی پا ہر چابان دا سی مراحل رات دیشی اکا زیمو کو زمونگ محلی والا نور ملگری دی اکور کی اچانک مرگ رات دیشی نو کل چی دا سی اعلان مونگ تاسو تا اوشی یا سہر وقت کی اعلانو شو یا ماسبحین وقت کی یا ہر وقت کی نو چی کم ملگری دلتا ناسی یا ناسنی دا خبر آئی تو رسو چی ہر یو کس قدی خبر زامن پابندی راو دی چی یا خوب اگر پخپل مسجد تفورا رازم او یا بدکور نیو نوجوان را لیگم چونکہ نا خو اجتماعی کاری او دا خو دیروی دا ثواب مکی ال دا دیروی ملگری پائی گی لیگی او دیروی کاری قبرستان گی نچہ دول ملگری دلتن اجتماعی سویت سر راغنڈی گو کم از کم چھ 10-15 ملگری خو خام اگائی آئی نچہ ہر سمرہ سیوائی چونکہ دا کبر کار دیر دا سختے سرمی او گران کارن دے او دا سے مراحل پہ ہر چا بانے رازی سوک دے دانوی چیارا ما بانے نرازی نظب دی مکہ بانے حاضرینوں کو ما بانے رازی دی ملگری بانے رازی بل بانے رازی بل بانے رازی او دا اللہ در ازان پارا بزو دے دا پارا بنزو چیارا تی خلم مشر تر آگلو یا دے خو پلان کیوا کہ ما سر ولارو نا خالص دا اللہ در ازان پارا ما تا دے رسول کر آگے بھی نی یرا ما تا خو بیڑی لوی عجر ملاوی گی او خل مسلمان رو دے چاگبا دپنو و کپن کے اغسر شرکتو گو مونگ لبا اللہ جل جلالو با آئیبان عجر را گئی نکل جی هم دلتا نا اعلانو جی او زمونگ دے خل قوشا ملگو سر متعلقی نا ملگری زان فورا مسجد تر آرزو او یا کدا مسجد دیٹیم وغنی مسجد بندی نملگری فوراں یو زیتا راجم کیگو او دفتند رامین دے انتظار کو خصوصاً اکثر سار وقتی مونگا اعلانو شی نشپین غم شوی نبیان سہر مانزد سے مسجدم کلوی زاند اشراکو نمخ کے مقرار رسو او اجتماعی طریقی سے رضو پل جنگ چکم قبرستان مکرر دی او سامان چکم منظم طریقی سے دیا غارو او واپس ہم یاد اخبر سامان پا خبر بانے ہی پازد کرو چکم کم ملگری سامان اوڑی یا غوائی دی چنچے ترتیب برابرو پا خیر دی مسجد میں پیسے لیو یا خبر چی پا پیسے لگو لشل بے بلگی دونہ بند لگی واپس آگے سامان خبر زیت بیارا رسو تدی ہی پازد لگو نا انشاءاللہ چکل اندا سے اعلانو چی خبر سمر محلی والا مسجد ملگری چی ناز دی اگی دیر حاجزانہ درخواست دی اوز دا تیر شوی غم چی شوی دیر ملگری پریشانو یہ سلو بھی
بینزه ملگری و غریبانان نفسلور بینزه ملگرو بانی کبرستان که کبر تایدی گران کار دیتی هایی آقا ملگری غریبانان دیادیر پریشانو او دارنگی نور چی که ملگری دیگو سلیوی زکار نمشم کولی از یقید خبرداره لورشی دیس رئیس رحمه سلم ملاویگی زان سر رسلی سر چیم لگوالی زان سر بل سوالی آقا ملگری دیگو خوشحالشی چونکه دایی حوصله زایم کو او چې هر ملګری کور دزی خپل کجر کسانی و دمی را پاسو شابه بچی فورم نصیب تلار شد اگه با اوز نشکم دی طریقه تیم دا غزده شی او دارنگی بدی طریقه بم بوشی بیا که انشاءاللہ مونگر خپل کور که غم رازی نه انشاءاللہ مونگر دی تینشن اورتن بی غم ایو نور ملګری به انشاءاللہ کبرستان تدری او انشاءاللہ حق زیکی با خپل کبر دیار شوی نه انشاءاللہ بدی خبر غوندو ملګری اتفاق دی الله جل جلاله هو بدي خبره مغلد عمل كل توفيق راجي سبحان الله وبحمده سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك اے ربی کریم دا سمرا احکامات چی مونگر قرآن بیانو یا دا حدیثو اے ربی کریم بدی مونگر عمل کول توفیق راگی اے ربی کریم دا قرآن دا ہر یو حرب بانی مونگر عمل توفیق راگی اے ربی کریم بدی قرآن بانی مونگر کوئی گی اے ربی کریم دا قرآن چی مونگر خپل و کابیرو نویل دی زمونگر شیر علی شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ زمونگر شیخ نصیب خان صاحب رحمت اللہ علیہ زمونگر شیخ اسرائیل صاحب رحمت اللہ علیہ زمونگر حسن جان صاحب رحمت اللہ علیہ اے رب کریم ډیر پاکان خلقو اے رب کریم ډیر ڈیوی اوچتی اوچتی اے رب کریم داغی قبرونه منور کې اے رب کریم زمونگر درزا ثوابونه ټول داغی روح ته ورورسه اے رب کریم نور چې زمونگر څومره قادر وفات دی خدای د ټول روحونه په خوشاله کې اے رب کریم څومره زمونږ استادان جندری چانه چې مونږه قران ویلې خدای دای په علمونو کې نور مزید ترقی واجه اے رب کریم داغی په عمرونو کې ډیر برکتونه واجه اے رب کریم دا څومره ملګری چې ناز دي تو قرآن دے درس تڑے پشوک و محبت سر ناز دی اے رب کریم دا قرآن دیتا آسان کے اے رب کریم دا قرآن دیتا یاد کے اے رب کریم بدے ہر یو ہر باندے طول ملگرو دا عمل توفیق ہوئے گے ندی پر حبت کے اے رب کریم زمونگا بدے ملگرو پکورن کے یہ سپر اشانے دی اے رب کریم طول دخبل و خزانون ختمے گے ندی پکورن کے اے رب کریم سوکم بیماران دی جسمانی روحانی نارینا یا زنانا یا دی موجودہ ملگرو کے اے رب کریم طول تا صحت کاملہ دخبل عبادت تا پارور کے زمونگا دا درس ملگری دی دا غیز لگا کن دا پریشانی دا اے رب کریم دا پریشانی دا کل خزانون ختم کے اے رب کریم دی پریشانی کے غیز رد رحم دا کرم معاملو کے اے رب کریم سمر چیزا مونگ مشران کشران وفاد دی خدای دا طول و قبرون منور کے اے رب کریم اتفاق و اتحاد مونگ دا طول و یوبل سر نصیب کے اے رب کریم طول دا یوبل دا شر نا اسا دے دا محلے دا شر نا دا بازار دا شر نا اے رب کریم ہر مسلمان اسا دے اے رب کریم زمونگ دا طول دعا گانے قبولی کے اللہم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار